Kinan sa kita ka batang ito kayo at tayo ba siya matuyo di skuter chela ta hama no mal chel khay matang ito kayo kung sa'yo da maaj ka muna yadang ito da mo ito or da pa din lang na pwede kaya ito السلام علیکم امید دے چروغ جوړ وای ټیک ټاک پے او د ژوند په مزو کې به خباینن په نیو بلاک کې تاسو ټول د هر کله وای ما بای دا خبر ده کنه نو موږ مین چینل له ویډیو کومه پرون ویډیو کوله خو د سوجوهات په بنا باندې پاتې شو نو ان شاء الله نن موږ خپل مین چینل له ویډیو کو وز سټوډیو کې مراغله ما او نیمم ناشته او ابیدم ناشته نو اوس خبر ده سنه پاتې رمیز نه پاتې هغه راځي موږ سٹارټ اهلو چرته ځای ما زمونږ سره تاسو ته بخایو رمیزم ځان تیار کور او رسیدو نن کمې کنه مونږ یم ملن می جنل ویډیو کو زبر سر ملنګ تا من جنل ویډیو کو تاسو ته بم خایو به عین سین متم هایو زمونږ دی سکرپټ رائټر یو سکرپټ لیکلې وو نو جدل ته نیم لراوړو نو نیم میج نه په دې سکرپټ باندې لا کار نه کو په دې بیا کار کو اوس مګا والا ګلاس کلاس او نو وسم بل سکرپ تیار کو هغه باندې کار کو زوبا بر بنگلی تا او نورې خبرې ترې غپ شپو او ویډیو چې هغه بر بنگلا کې تو تاسو ته موږ کوم ځای مخته خورې او غناغه بنگلا یا دوم بر زوال تا تاسو هم بوزو راځي جوړو خانو مونږ خپل مقام تر رسیدو خپل ډیسټینیشن تا دا ویني دا غزا دی هغه ته تر رسیدو زون په ویډیو کې منن موټر سایکل می نو دا موټر سایکل بس په دی پونو معنی بره هي جوړ والی دي سي اتي اسه دا راو هي جوړ ته بره هي جاي هي جوړ هنو مونږ خپل ویډیو شوټینګ چیرې سٹارټ کړی دی او یو پارت به پکې وشو یو دونه یو پارت پکې وشو تقریبا او نور لا سٹارټ کې روان یو نو تاسو ته هاي چرته ځای ما ستلې کړې مالې کنه ورو سٹارټ ټینګ نه هنو زمونږ نه نیو بلاګ شروع شو تقریبا سار د 9 بجو نه د ټول نوول خو بزز مو سټوډیو تا او بیا مل ته سکارونه دي ها پاپا تواس کی کم ځای لري پاپا کته سکوټر هوا ته دي تاسو بوس وای کنه چې دای په بلاک کې کم ځای نه پات را دن نکو دا پات شو کنه زموږ په مین ویډیو کې نو دا راغې ویډیو پات ته صحیح ده نو مې زه کبدي بلاک کې را دن نکو زموږ ویډیو تقریبا لګړې روشوا او دا زه خبره ده کنه د چوس دا کم پاتو کو دا مین ویډیو دا دا دوی 21 سیکنډ پاتو 21 سیکنډ نو ټارو لګرا د 3 سیکنډ چې بدلو کې لړ رالو کنا ا د دوی کو 40 منټ کې بای 18 سیکنډ پات دی کو 45 منټ کې بای دا په ګرازی آرا اکل ناګل سړې هینګ شي الکه ستا 13 پرو میکس موبایل هینګ کی بس لور نیم لاکھ روپے راغسته نو مونږ بنه هینګ کی ستا یو ګردا په کروڑ روپو دا نو مونږ هم هینګ کی کنه یار ڈائریکٹر صاحب ویڈیو سنگ خاتمی کی کنا صحیح صاحب شو ویڈیو ہوتا سو سی لاکھ کے پارٹ کو بل پارٹ لا پاتے رہے مو خسار راس لی جیو تسو یو پارٹ تے کو تا سو یو پارٹ پر 40 منٹ کے کہو یو پارٹ یو بار 40 منٹ کی سکے زیادہ نمی زادی دس پم ماتا پوری خان دی ہال دی زمون دی ایکٹنگ نہ دی سوازی سکوٹر چلتا ہے ماں نو مال چل خی مال تانو دو ہے
ورداونی صحیح دا ماج کم نه دا دا مون وردا په دې لګ لګ کړی دی پانو څنګه چې تاسو ترمیز وی کنه نو زموږ نیمه ویډیو اوس په نیمه لا پاتې ده نیمه لا ډیره پاتې ده نو اوس تیار شو دلته نور ویډیو نه کیږي نو سبا ویډیو چې راغو په سټوډیو کې کوو اوس بیا سبا بیا دلته راځو ویډیو بیا دلته کوو نو اوس واپس شو زوخ کته دی هوټل ته دلته بس چای وبو کو زګه چې وبو هم موږ اوس کله خو لګس چای بو اس کو پکوړې وبو کو وغیرہ او بیا بزو کوړ دا او تاسو سره غف شپ لګو شرطه زایما نو موږ سره او دا زمونږ د بنگله چې دا کنه نه پدی غرونه کې دی دا روډ ورته تلې دا لاري دې لار باندې موږ موټر سایکل او گاډي خېجو پدې دومره خولي موسم کې دومره خولي ما خامي کې پدې ځای باندې او نیم سوي ځ چې نس کما دا اوس پدې باندې خدای بندا کړی دی نو شو ویلې نه من یي پدې راځي ته مزه کوي یا الله خیر لکه روزه دار په مخ کې جوړه خوري نو زمونږ ولګ د دې ځای پر امید چې دا ولګ بس تاسو خوښي کو تاسو خوښي نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ځان هیل ساتئ مالې اجازه راکړئ الله پامان.